بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګرانو قدردانو کتونکو، تورزن کې یو ځل بیا ستاسو په وړاندې حاضر یو. یو زبردست گیم شو چې هوست کوي کامل، هانیا او زکی. سو جی السلام علیکم تاسو ته. وعلیکم السلام کامل ته او زمون ویورز ته. جیسے کہ آپ سب کو پتا ہے کہ ہانیہ فہیمی ہو اور دوبارہ جو ہے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے آئے ہیں، اور یہ ایپیسوڈ بھی صحیح طرح سے انرجیٹک اور بہت ہی زیادہ جو ہے ہم انجوائے کر لیں گے، اور کچھ نہیں. اوکے جی، تھینک یو سو مچ. اور کچھ نہیں کے بعد السلام علیکم گرانو کتن قدردان عزیزم، ساسو ہوسٹ محمد کامل خان سنگ جی زکی صاحب ہوئے ہانیہ اینڈ زکی صاحب. زکی صاحب دیو ٹیم کپتان، زدہ بل ٹیم کپتان. ہانیہ بکے سوال نہ جوابات کئی او وسرا چی کم دیدہ ٹولنا زیاد ٹائم ہم داخلی نن با انشاءاللہ دیدہ مونڈر ٹائم نور کو ہم بزرزر خبری کو او خبال ملمانو طرف تا با مونگا زو چی اچھا آپ سوچتے ہیں کہ مجھے ٹائم نہیں دے سکتے. جی میں تو ٹائم لے لیں گی، مجھے کوئی روک سکتا ہے؟ آپ روک سکتے ہیں؟ نہیں روک سکتے. آپ روک سکتے ہیں؟ ہاں. پروڈیوسر صاحب روک سکتے ہیں؟ نہیں میں بھی روک سکتا ہوں. مطلب یہ تو جیسے وہ کیا اسے کہتے ہیں ستا، وی آل آف اس آر ہوسٹس کا نا. بالکل بالکل. یہ آواز ادا ہونا چاہیے. لیکن سیگمنٹ میرا ہے. سیگمنٹ کس نے کہا ہے آپ کا؟ چلو آج میں نے. اچھا اب کیا کریں گے؟ بتاؤ ٹیم کپتان ہے شیدا، میں اوکھا چینج دیا ہے کسی سے؟ کوئی بات نہیں، آ جائیں، میرا تو کوئی پرابلم نہیں ہے. آپ کپتان ہو جائیں آج لڑکیوں کی، ٹھیک ہے؟ بالکل میرا کوئی پرابلم نہیں ہے. تباہی ہوگا پھر سے اللہ. خبر ختم ہو گئی لیکن نہیں نہیں نہ ولی مجھے دے ولی مجھے نہیں. کوئسچنز میں نے بنایا ہے، محنت میں نے کیا ہے، پر سوال آپ کریں گے کیا بات ہے؟ خیر بس اس فیصلہ ہوش ہوا کامل، صرف ہوش ہوا فیصلہ ہوش ہوا. تو جینا کو کیپٹن ہے ساتھ ہے ہاں تم مزہ ہے کو زما نے کروڑ بچی دے جی زمگا جی کم زما جی کم ٹیم دے بل دہانیا ٹیم دے نن دہانیا سر لیڈیز دی اما سر جینٹس دی زما ہمیشہ جینٹس سائیڈ تے مزہ ہم چہرا تا غریبانہ تا کمزوری ہمیشہ لگا دا سال دی بدمعاشی دے خال دی یعنی تو زما دا دے او سیگمنٹ دا شخ پک کے سیگمنٹ واسو داڑ میں اس یخ شو دس مزے اوکڑا خبر ختم ہو ہاں زکی سے پروفیشن اثر گئی سوال تک تاسو اول انٹروڈکشن کو یہ غینہ پاس بھی اجی جی ما سرا دعا مائناز ایکٹرز دی یو سنگر دی فضل اقرار اینڈ جان علم دوان دل تک مجید جان علم السلام علیکم فضل سنگے السلام سید خدی جوڑے ٹک ٹاک مائک کیمرہ سر خبر کوي ها زدا ہے ماسی ہاں چھ جان علم دا ډیر غټ نوم دی تاسو مته جانم ویلی شي جان واہ واہ جان زما کور کیدا لیکن واہ سر علم زکه وي جان علم وي گپ لگاو کنه وي گزب واہ دنه پس په مخ ما نور ډیر زیات رالو الحمدلله دا سنت نبوي نه دا خبره صحیح ده ریلی په مخ دې دومره میک اپ دې ډیر خسته نه والله کې میک اپ ډیر کم کړی نه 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 بابي رشته په مخ نور ډیر زیات رالو الله تبارک وتعالى په کرم کو جان علم جی سر تومره مود پس یار چرته سر دې زیات مصروفیات په دې دوران کې ما بس جاب شروع کو نو هغه چې کم ما سر پیریډ هغه ما اویر نکو نو په دې وجه باندې چې دینو بس سایت ته شوم او تاسو اقرار نن سبا کمی گانے باندې کار کوي لګی یار بس لګیا یو را روان دی بس چرته نه په میډیا باندې سوکم میډیا سره روان دی یوټیوب تر په کم ازمج په خیبر ما بالکل. اور جیسے کہ کامل نے کہا ہمارے ساتھ جو ہے دو پیاری گرلز بھی ہے، اور میں ابھی انٹروڈیوس کرنے والی ہوں. مریم فیضان ہمارے ساتھ ہے اور سروت فاطمہ ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم اینڈ ویلکم. اس میں بات وعلیکم السلام. تھینک یو بہت زیادہ شکریہ. اور وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ. زمان ہانیا ایز اے کیپٹن فور ہش آئی جس لائک یو ایز اے کیپٹن. کیوں اے وہ جو بالکل کنوینس نہیں کر سکتے اگر دوسرا پروگرام جو ہے ایسا چینج ہو گیا ہے. اب میں کوسچن کروں گا آپ ایک ٹیم کی کیپٹن ہانیا تا مست تعریفوں کو اوتا صبح دیم ٹیم کیپٹن ہے. تعریف کی ضرورت نہیں ہے. میں تعریف فرسٹ ٹائم لائک ا مائک the guest cha set ko aur hi jaga level your introduction ko mic aur mic ko bhi introduction ko no daga mashallah tum da se ko tum tarif like ta ne bola ke kam kar tarif ke aage bare ke ma tarif ha hania ha ji ji to bus ko le shama na to se koi la khair sara maryam
دا مایک ځان د نس دې کوي اوکے سټوډنټ هم اپنی سټډیز کنټینیو ہے ہاں اور کس سبجیکٹ میں سائنس سبجیکٹ میں سائنس سبجیکٹ یس اور اس کے ساتھ جو ہے سروت آپ کا نام جو ہے بہت زیادہ تھوڑا سا سخت ہے ٹھیک ہے مشکل سے ہاں ذرا ہے سروت جو ہے سروت فاطمہ ویب ڈیولپر ہے اور جو ہے اس کے ساتھ ساتھ کیا کام کرتے ہیں بی ایس کر رہی ہوں فریلانسنگ کر رہی ہوں فائنانس اکاؤنٹس اینڈ فائنانس میں سروت دا سدا ہانیا ہوئی چھ دا مشکل یاد غنم دے دے لیو دا ہانی علاوہ بل نم صحیح ورزینا دے دا ہر نم مشکل اخکاری ہاں آسان دے سروت تو آسان نام جو ہے کامل ہے سب سے مشکل کام کامل ہے نا مات سے یو ہو گئی جی بس چپ واہ اب جلدی شروع کر دیں جی ٹیم اے اینڈ ٹیم بی ٹیم اے آپ سے پہلے کوسچن ہے Are you ready? Yes. جی بالکل پہلا کوشچن ہے کہ رہنے کے لیے دنیا کا مہنگا ترین ملک کون سا ہے رہنے کے لیے دنیا کا میں آپ کو چار آپشنز دیتا ہوں ٹھیک ہے نا نمبر ون یو ایس اے نمبر ٹو جرمنی نمبر تھری دبئی نمبر چار سوئٹزرلینڈ دبئی دبئی ایک سیکنڈ رکا سب نہیں نہیں ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ آپ کچھ نہیں کہہ سکتی نہیں میں صرف ننا خیر ننا اسے پرنسپل سے صبر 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 یہ جو ہماری کیپٹن ہے اگر سجیشن دے رہی ہو یہ کیپٹن ہے ادھر ادھر آئے ادھر آئے اچھا سجیشن دے دینا مت بولے چلی جی نا جواب بنا دے خیر دے جاتا ہے
لندن لندن ها دي توبوري جواب لدرشي لندن ها لندن سويدن سويدن جابان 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 بالکل صحیح جواب ہے صحیح جواب ہے صحیح ہے مردہانی آسان قاسم بالکل صحیح جواب ہے کپتان دیر انٹیلیجنٹ خلق را گلی دی اللہ دے آسان ہے 20 پوائنٹس 20 پوائنٹس اوکے جی آپ سے سوال سوال نمبر 6 آپ ادھر آجے اگر قاسم دیر سوال جواب اور کنو 30 پوائنٹس بشی اور داگی با 20 پا دیش ٹھیک شوہ طول نزیاد جبی چکم دی پا کمی صوبے کے پاکستان کمی صوبے کے ویلے کی گی سب سے زیادہ لینگویجز زبانیں کس صوبے میں بولی جاتی ہیں اے کے پی کے دا کے پی کے نا دے دا کے پی دے سوری کے پی لکا خیبر پختونخوا بی پنجاب سی بلوچستان ڈی سندھ خود دیکھ کے بدا سے ڈیر سوچنے کا بہت دیتا بکر رسول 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 دے دوادو ریجیو خوڑے پی پاس ریجیو بس لے کنا یا یا میں نٹا سن تا اچھا بھی دی سو چکے ہیں مڑا بولے سو چکی زبا خبر آزے خبر لاک کما یا بلسا خبر نا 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 لاک اچھا یہ خبر دا ما پا دے یو مل لاک کما نا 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 سا کلاو چھو اگر کلاو کی چاہم بودی نہیں گوڑا اوکی جی ون ٹو تھری فور فائیو سکس سر جی کے پی دے سر کے پی نائن بلکل جی کے پی ماں بھی نہیں کتا ہے ماں خلاوی نے نہ دی یار ٹول تریل مل زیرو میں کو ماں یار بس بلکل صحیح جواب نہ دے او کنا بلوچستان 20-20 پوائنٹس ایچ ویل ڈن گڈ کم بیک ویل ڈن 20-20 پوائنٹس ایچ چلو جی آو ما شما نہیں بے بکور دا خفضی ہر پرگرام میں یہ باتیں جو ہے خود کو ہاں ہاں سارے میرے جو کوئسچنز بنائے تھے وہ پڑھ کے مجھے دے دیا ہے زکی سے دانیا سے لڑے سب زیادیوں کو سوالات تھے مواصل جوابات تھے مواصل سٹیج تھے مواصل میں نے سٹیج سے نہ لما اوکے اپنی ٹیم ستاسو دا ٹیم دے ستاسو دا ٹیم دے پہلا گیم ستاسو کمی ہو دے جی پہلا گیم چھ دے سا گول وارا باسکٹ بال باسکٹ بال چلو دا باسکٹ بال کے بعد تاسو لدی فائیو غدر کئی موقع در کئی دا لیمٹ تھی ہاں تو سم رزل پاٹ شو ٹھیک شو ٹھیک شو اب ہوگا ٹھیک شو زیاد پاٹ سروت این مریم دا پوائنٹ دینا با پینزا خا آئے یار یہ میس دا بتا ستا پینزا پینزا پوائنٹ سی خا پیسے نا وہ آدھے نا پاس بھی ہمیں سکی گی دے رہا وہ نمسکی دے گا نا دے صحیح دے گا لاول ورزا پی جانے لما جانے لما چلو کو عادت ایبل نہیں کرتے لوار کا زا تے سنگ دے اڑا واڑی زیم پدا سری ولو کولا ہاں ڈھیر خزانہ لما او یار او یو باندې کار نہ کی سب کلا سرور پات پنز پنز بک وئی جی 1 ایک میں ایک ایک نا ماشومان دا سی ولی کنا دو میں ایک خیر دے خیر وشی ہاں ٹینشن مانے دے تین میں دو شاباش شاباش یار ہم نے جانے لما قسم دے پاکستانی مائیکل جارڈن نے دو تین میں دو تین میں دو او ہائٹ تم دا گونتے دے گرے ہاں تعلم یہ شرٹ والا لوگو جوڑو بس کر سو دینا بس جانے علم شرٹ اوئے چار میں دو شاباش اب تو صرف ایسے کر لیں گے وہ نہ کر لیں گے جائے گا بس تب آرام کینا بل داخل گا پانچ میں دو اس خبر نہ تھا جانے لما زبردست اس خبر نہ تھا اس خبر نہ تھا زبردست سر میں سر بتا جا سر بتا کہ تھا باسکٹ بال والا اخکاری تکڑا مطلب باسکٹ بال کی ہانیا اس داما تا وہی چ دیب دریزل پاٹ کی نو بغٹی کنا بالکل اوکے یہ بال ہانیا اور دی بری بال کی ہوا وا چھ ایسے اوکے ا دیر ہاں سر تم دا پچلو سرو کا اوپر اوپر ایک میں ایک یا سروت داتا تا دیو ہے چیتے سیو کا کنا دا اخبر دیو ہے دیستے وار یہ بڑا دشمن پتہ نہیں کدھر سے آیا ہے اوکے لا
دو میں دو ترا کے جواب دا خبر ماشاءاللہ او شو کرا خبر کو ما کرا نہیں خود نہ خبر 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 سروت سے کی سروت اس کی تو تین ہوئی ہے چلر شنو کے دو میں دو ماشاءاللہ ایک اور اگر آپ نے کر دیا آپ جیت جاؤ گے سروت پاکستان بارسلونا ٹیم کی دلیل دینا پستا تھا او تین میں دو نظر دکھایا نظر لگا دیا ہے نظر لگا دیا ہے یہ بس میں نظر کو میں اولوز بولا دو کو بالکل نہیں کوئی تو بولا چپ انا بس خبر خطا تھا چار میں دو ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے لاسٹ ون ہانیا دا بگنر لگو سروت میری طرف دیکھ کتاسو دا پوائنٹ اوکو تابا گٹلی دابا گیم تاس 10 پوائنٹس ہو گئے سو اٹس ویری امپورٹنٹ بی کیئرفل دا مر گیا نو جو سوال ہاں زکی سے پتہ سے لگا لگیا ولا کا مطلب بالکل چلا گیا جادو والا شيء اوہ دیکھ ما در تو اس دا بگنر رکھتے ہیں بھیا خیر دے بس یہ خبر ہے سارا تو یہ جو ہے یہ دونوں کی 30 30 ہو گئی جی کپتان نے دونوں ہر سمے لگے 73 73 والا ہاں ستاسم 30 شو ستاسم 30 شو خبر ہے سالڈ روانہ دا او رازے اقرار اول مریم او مریم آجو مریم ہن ایسے درو ور والا یار ہمڑا والا چھ یار گرانو گدن کو جسمرا پوری دی دا پوئی کنا اقرار نہ بز سوا اور ام اقرار پاکستان واس کی ہے مائک مان دے میں تین کا نمائندگی کے لیے اچھا پدی خپل خستا واس کرا تے یو ٹپا ہوا ہے یار اوکے چل اوکے اوکے اجا یاب دی نہ نہ خیر دے تو امدا سے ہوا ہے امدا سے ہوا ہے زما گڑ گیا آواز رضی کی ہاں اور اس کا ٹیٹ بالکل جی سخت گزرا شولا جانانا مینا مخکرا شولا جانانا سخت گزرا شولا جانانا مینا مخکرا شولا جانانا مینا مخکرا شولا جانانا واہ یار حجو اصل کی تا دا موٹر شیشی نہ می تورے کڑے کنا خبر ہے ٹھیک تھا آو کنا یو گانا ولا مام تم یو ما تم یو گانا وایو ہر یو غم بدل در کم در نہ لر کم در سنگر کی در سے آئے ہا دو ہے دا گانا وایو ہر یو غم بدل نہ لر کم خوشحال خوشحال بدر لدر کم بتا سر در پسر کم باقی ہے ایک سنگر باقی ہے وہ لو بتا رمی ندر کم چی دنیا بشی پریشان ہے اور لو بلا اوکے یہ ہے گول اوکے اور کو بتا گول اوکے ادھر میں کیسے بتا دوں اسے جو ہے اس کے اندر بہرحال دیکھیں اگر تین پہ ڈال دیں یہ سارے بولز ادھر اس کے اندر پینگنا چاہیے مارنا چاہیے اگر تین پہ ڈال دیے تو تین پوائنٹس آپ کو ملیں گے اگر پانچ تو دس تین پانچ اس کے اپنے اپنے پوائنٹس ہوتے ہیں اوکے پہلے جو ہے آپ شروع کر لیں اوکے وہ درول ہے غدا نہیں نہیں آئیڈیا ہو جائے گا غدا سے کہتے ہیں فن ہم دے پتہ نہ کسے کے پوری تو گڑا بلے ریزن نہیں پتہ بس استا سو کو خدا جی چا مانی پہلا گو ہاں سو کو ہم بصیر مان لیو کا کیمرامین اپ کر لے اپ شروع کرے ہاں غریب تیار ہم نو فضل فضل اجازت تے خبر ہو رہا ہے زما اس خبر ہو رہا اقرار اقرار فضل ایک فضل اقرار فضل ایک فضل اقرار پکی نہ تو سو بسے اگر ډیر خدا حسین لا کامل لگ دی خوشی جز جج یم زی وینما او زنا ټایګر ور دے چته اوکے جی دغه زې مې دے کړو چې دغه زې پینه ولې صفر خیر دې صاحب فضل اوس کوشش وکړه په دې لس نوار نه وړې بس له حق سوګ دے ډیر ښه ډیر مړه 10 دې فضل اکثر سړی پاور پکې راو واه دا زبر دزې ولا کوی اوکے 10 10 10 10 زپې سپیا لس ښه لس نوار نه وړې بس کامل مان چکا 20 ہوئے والا ورک رہی واہ یار
ډیر ښه ګرانو ګذرګو زمونږ اقرار رور چې کوم ټیم بینه ده هغه واغشته ماشاءالله 20 پوینټس اوس ګورو چې مریم سمرا پوینټس یو خبر وکړه سروت تاسو راشي دلته تاسو خپل ځی کې درې چې دا کیمرا ټول ارض مریم باندې فوکس شي هانی زه یو خبر وکړم زکی سے وہی اقرار کا تو کو زد چا سے مینی اقرار کو میں کہتا دے اتا ہے پھر میں اقرار نمبر واہ جو پس اقرار سے زبردست بھائی زکی سے بڑے سٹارٹ ہو اقرار کا تو کو نن وز دیتا دخل مینی اقرار او کا بھائی یا ما خبر کہ پور کم ڈبے پچا با اس خستام دا حل دے سوری یار او گنا دا پس پس کر دے نو اقرار کو تو دا اس دا تا سو چکم پروگرام گوری کنا تورزن دا اصل کې دا یو گیم شو خو دی بس کې نور سکی ته خو دی کې سره خوندر کې بس گزیدل ژوند دا روټین ژوند نه اخوا دی راشي او هغه کې انجوای کینو د دې ژوند ریفرش هغه کې کړو آی تھینک اټس ا ویری ګډ آیډیا ویل ډن عثمان جی مریم او دې کې صرف یو ځکه چې بیا خور دې کم ټیم به ني چې اکثر به کېږي کې به ني چې سوبر خفزي تا زګه غزا خوشم کپتان نه زجی جی انسٹرکشن ولا غلط اوکے جی سٹارٹ ولے بالے غیب کو کا چھ مس شو نہ نہ مس نہ لگے دو زخر میں ماشو ما دی لو زیادہ مت ایک منٹ تو دی خوا جا جا تو دی خوا شا تاڑو ساری یار چلو مریم بیٹا 10 سے تھوڑا سا بچ گیا Good. Alla ke ustad ji ma khana khosh ma darakh kedi. Alla udar mar vay. 5. La han ye tul kar sada jana khana. 5. 5 10 ho gaye 10 aur maro. Kigi it will be a draw. She draw de. Daba miskigi tin bagena dena de khida stick gur ji. Well played. 15 marks. Very well played. And very well played. I'll do 15. No. 40 and 30. That's him for 30 man liye. Di da game ko 10 points and aur waagish the 40 or 30. 30. But well played. Well played. Well played zaka. Kita su dre pots ko number 5 ho. Agar do pots ko number 10 ho kismat. قسمت نو سر دا کپتانه پوری خبر راشی اس کپتان دایبل ټیم کپتان ډولچا مطلب هانیا وا او دې ټیم کپتان ته خپل ټیم ته راوړ ولې دې نه خوښ دا او ولاړم زما ته سر ویل لګ ډاډ ورکا نو هغه غي ته وې چې 5 باندې فوکس کا ما ته 10 باندې فوکس کړه ریکس والا ریکس ریکس والا وای هانیا ته راځي کړه پروګرام مخته لک سرفس کا بیا څه شی دی دا لا څه شی دی کون سے کومیڈین کو لے گئے کہ میں بیل اور خان چین تو لیکن تو کومیڈین ہے سپورٹس اینکر ساز ٹیکلو تھا رضا دا ورڈ دا کومیڈین ہوئی نا بس ٹھیک ہوئی ہانیا دا ہانیا اوکے اوکا میں نہیں کرنے والی ہاں دس کار دس اپل گیم دیکھو مذاق بالکل دا دو کبال استاد کون تھا چیٹنگ میرا واقعی ہانیا کے دو کشتا ہے سر دو استاد ہو دو میں جو ہے اتنے پروگرامز میں سیکھتی آ رہی ہوں تو بس تا استاد دے دے دعا رہا ہوں سنیما سو کو تو نازے تمہیں دو کباز نہیں مدیرہ ہاں لگ لگی وہ جو ہے ایسا جو راشا تا سدوارو کی سو کول گواری جا گی راشا بس میں اقرار ہوں راشا اقرار بھائی انا نازے دے سر زمان پخبرتی میں دوار دے دغه 50 50 سو یو پورت کو کنه بسوم غټل اوله ول دا ګردا ډېر ښه ګردا نه کنه ته چې ګردا ول خو به دا سولي کنه لګ نور ور نه دي بس راځه ول دا راځه چولي ریکارډ جوړ کا بس ریکارډ جوړ کا ریکارډ ور ریکارډ جوړ کا بس خال کو دي باسکټبال دي ته ورنو ولې نو ته کې ځای ته دي شیشته ولې چار بس بس آ جائے بس چھوڑ بس ہے یو پاتے جاپان میں کہنا خوش ہمارا سو ویل ڈن ویل پلیڈ بس ویل پلیڈ کیا باش اقرار اقرار منند دی سر اقرار کو تر کو تاسو کو تر ٹیم بی 50 پوائنٹ شو او ٹیم اے 30 پوائنٹ سی ویل پلیڈ ویل پلیڈ او مون سر ٹائم سن رہے مون سر ٹائم ڈیر زیادہ مون سر ٹائم لین دے لین دے لین دے لین دے
زدا غواړم کتونکو چې دا گیم چې دی دا سروتو کی ما ته دا غي لیندې بازار ټیک کاری او دې طرف ته جنو جانلم سے بازار ته سروت راشه کم یار سروت یو خدا چې دلته بخپک دی ښا دا ستاسو کپتان کار دی خو زه ګورم څومره خسړی مزه بخپله دی بالکل یې ادا راځه دې نه نه برداشت کامل صحیح چل ورته خو سروت چې دا کنه خجنه دا اغه غلیل استعمال کړه خدا خو د غلیل نکړه یا کنه سروت ګورو دا کم دم 25 منټه 25 ویلو شاباش دا پرده پکې نشته 150 نه یاره لگ لاندې و بس یو کې صفر اله کدا سمغه په ټینس کې بال بوي سي خبرې کې سر یې خیر دې خیر دې خیر دې خیر دې هانیت ته بس برداشت کوا ته دې دنیا کې سر برداشت لرا غلې ام نه سچی بتا دي راخو کاګا کرنو بال لاندې را کاګا راکا گرا راکا گرا او راکا گرا ہاں او بچو 150 الگ بچو آو دوالا ہاں یا دا ہڈی دا ٹوپے چے دیوا چوالا کنا قسم دے بال بوائے اختیار ہاں اوئے 3 میں 0 لان دے خیر 3 کی 0 زا شابو بچی دا دلاس بگ دے او زا راکا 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 کا کنا سروت یو کین ڈو اٹ لگ لاندی لگ لاندی لگ لاندی اوئے 150 بچو 150 بچو بلو لگے دو بلو بلو لائن لگے دیا ٹھیک جیسا بیا بولو کی 150 150 او ہو ڈیر کا سروت منم دے رہا یہ بالکل نہ منا لا دا شار زور کا راکا کا راکا اولا او گڈ یار گڈ شاٹ 150 سمر یو کا سالور کا پینزا پینزا پورا شو تھا جی ہاں جی او کے جی 150 از ا بگ ٹارگٹ لیٹ می ٹیل یو دا آسان نہ دے دا آسان نہ دے دام والا جان علم صاحب جان علم صاحب اپ دے سیدھا اخ پک دا گورے را پاس دی 150 ٹول نہ سخت ٹارگٹ او یالا خیر جان علم گزارے سر گورے اس نے گورے مول پر لیٹ میٹ مان دے گورے راجا راجا بلبوے ترازا ترازا راشت را ریکارڈ جوڑ کی خیر دے ہمارا او زبردست 150 450 دا څنګه لګي دا زموږ ټیم سره دی جوړي دا کې دا مو نه دی جوړي لګي دا بس باندې نه دا نه لګي نه لګي 300 دا کې چې دا رښتیا وایم ها یو رائټ ما خو ځګه پلا وایم سي کس باندې نه لګانا لاست ون زا لاست ون لا ډیر خیر جان له محدش مړه بس حد شرمولې کې جو هم ماده زا یا ها اوکے جی 300 تاسو غټل جی زبردست څنګه بلنا ډیر ښه یار تھینکس فار 60 پوینټس 30 پوینټس شاباش ویل ڈن دي دا پر لا سن پر کار ټول میچ پاتې دي او دی دی اناؤنسمنٹ کوم جن کو کرنٹ اور انا کرنٹ نا دا گیم دی کوم خزا دا ډیر خزا خانیا دے دا تورن وان مګورا خبر اورا دیګو تو تکړه ایک او تاسو لکان دی ٹھیک شو ہاں جنہیں کہہ بھی لگ جا سکتے کشران ہندی زم دے بچوں پسے دی ستا ستا دے بچوں پسے دی ستا کو بالکل آپ پر ہاں نا کیا ہے ستا ویورز کو پتہ چلا ہے ٹھیک ہے ندا سی کاربو کو دا چی کم گیم دے دا بمو فائنل کنسیڈر کو صحیح شوا ٹھیک شو اوکے فائنل با کنسیڈر کو سکتا سو ماشاءاللہ زبردست پرفارمنس کو خو لیڈنگ فرام دا فرنٹ جانلم
دا میچ پکې کې دا میچ تاسو بیلو یار زیو خبر اگر ته نه کوم لګ دا سپوره کم خبره به توګه دا خبره پر کوم کدی دا میچ وګټو دا سیګمنت به ټول ډراشه هله درابش ګوره سمره کپتان ما کیا سلاد بنا دا خو دې ټیم ورک کو ځاله کیا سلاد ما کوم څه ولا کوم څه کنټری کا کو دی دا میچ وګټو دا گیم به ډراشه او که زمون ټیم وګټو نو بس مونږ دا سیګمنت ګټل لکه بیلت نشته خو زما یو هغه دی وای استاد دې شرط ارز ښه شرط چې دین پس به تاسو وایلډ کرنٹ ضرور کوی نو بیا خو پکاره چې بیا خو مجھے مان دې سکل او کله اخر با غي زلا ول دا وایلډ کرنٹ راو وایلډ کرنٹ راو وایلډ کرنٹ راو مزه چانس ولا ورکو مزه او کنه ٹھیک وایلډ کرنٹ راو چې پته ولګي نو دا کو پته کې مریم یونی ولا د دې خو زموږ نه مروره ګرانو کتون کو وایلډ کرنٹ چې کم ده کنه هغه به تاسو اکثر کتلې چې چرته می لوګ ازا ګرانو کتون کو تاسو به اکثر می لوګ کې دا کتلې خود دا دی د دې صرف او صرف یو ټیکنیک ده او هغه دا دی چې تاسو به لاس بالکل سټیبل ساتي لکه کستا سولا سره لاسونه رپی کنه لکه دې بوډیا پرنګي نو بیا به شی خطای ګوري زو سه بل خبر کوم ها مریم یونی ولا زیزی موار نه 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 دا نیول میول کوي خو الا کوي چې لکه اوس مخامخ ولا بجي مریم را ادرا مزاک کوي اے مزاک کرم دا نیول نه کوي ها دا څه هم ګوره څه شو الا خدا دې بټنه تیشو اے زو دلا سولم خان اگپ لگو میں خرا سوم سا بس دوم سا پوی خوی کا گیم مان دے غلط چما خوی دا خو پوی خوی کا او کوم لال پوی پوی تری چانسز دا سرا ٹھیک شو لگا اسی او چانس لا گدل دے ٹک ور کو دا بہ یو کاؤنٹ شی چانس بل بہ دل تشی درے درے چانس کی تسمرا پورے سے تے اینڈ کی سمرا پورے جے کوئی نہ بختو بنیا چچا زیات لار تیرا کا ٹھیک شو نمبر سا ہو گٹی پسل اکبر رڈیو سا ہا دا بدری ولے اکرانا دری زل بٹرت کئی کنا نو چچر تے دریم زل کو یو شو اے بل تے خیال لے ساز میوزک پکارنا دے او جنہیں کو جنہیں مردان تر رسیدہ لیا ادیم دعا بہت نہ کرے اسلام بات کرنا ہے بلکل برحان کا نام ہے اسلام بات تبر سے بچے نسنے پر لگے ضرورتی وہ دیر خان آدھا دے چلانا نہ شے باقی چلانا نہ شے باقی میری گوری جا نہیں اخوا شاہ آنیا اخوا شاہ حسن عبدال حسن عبدال حسن عبدال ایا تا تا چل لا ٹھیک شو دا پدی پر موڑ دا مونال پدی مڑ موڑ باندې دا نا حسن عبدال مونال خو بر پروت تے یار دا تس مال اسلام آباد نہ بوت لے شبا خازا مونال دا او جی دا دا دی شو ستا سو دا دے تماتا ولی قارر تین نے بخبلا پرفارمنس نہ گیو تماتا سر کی خیلی گیا بات یاد کرتے اپ ذرا تو تو ولا دا پہلا پاگی کی بٹر ٹٹ ریلیکس ہاں فضل اقرار اقرار ہوا ہے لا تخ او قسم دی بیخی پر موٹر بائک روان دی ہیوی بائک ہے اے او دا سالیم جی ابلا اور دا ٹوپ نہ ہوئی اڈے خیر ستر کی پٹی کا بس دار روان کا ذرا شکن ہانی انا ڈسکو درس درس کی کی اگے دا وجنا ما شمم خطا شو دام خطا شو خو بیا ہم تا سو گٹل جی ستا سو 70 پوائنٹ شو ہاں اس رال ما پاس چیلنج دا ستا سو 30 پوائنٹ شو ماشاءاللہ خبر آ رہا لاسٹ چیلنج چیلنج فرام مائی ٹیم گرانو کدونکو کامل ډیر دا هغه مظاهره وکړه د غټ زړه مظاهره وکړه او هغه دا ویلې چې دا لاست گیم چې کوم دی سکول کې بټولو دا کړي په ډیسکس باندې په هغه باندې په کاپیز کې دی دا وایي کا هغه ټیم دا مقابله وګټله هغه ټیم دا مقابله وګټله نو بیا به پوینټس برابر شي بیا به ډرای ډرای چیلنج
three chances دي دوارو تيمو دو سارا ها صحيح دا three chances دي امدل ترازے کنا دا ریڈ رانر آرالا ریڈ آرالا ریڈ آرالا جانے لے ملاول ریڈ آتا خود برو شیر آواسو آدھا آدھل دمنس کی خد ہے ریڈ جانے علم ریڈ آرالا تروس والی سویرہ ترازے کا مریم رازی سویرہ پاکی سوک دا سروت یو خبر دا کنا یو خبر نا دوجی نے کیا گی आओ कहने से कहते हैं तखड़े मरियम दे तो प्रेम को करने का खराब सब लोगों ने किया होगा ना स्कूल के टाइम ओके जी वन टू थ्री स्टार्ट गुड स्टार्ट सर्वत सोच चुका है ज्यादा बड़े ये लेन बजोड़े हैं बस शाबाश जल्दी खादा फिर से पदल दीजिए आओ कहने माय का तलाड़ा शाबाश ना देना बस पकड़ी خیر دی چرتا زی دری دریزل دی دریزل مر جانے لے مطلب خیر کنا سٹارٹ کم تاڑا والی 1-0 دریزل دی خواہ 1-0 آج پہ اس پارٹ پہ ہم آئے گھٹ زڑا دیر وہ نقصان بار نہ کو اوکے نا زہران دی دی ما چی اس حانی افام کی رالے اسے پر رڈائی شاہتا ناستا وا خوش یوں میں چی گوٹو راما کی دسوا دا سی گیا کپتان دل تراشا پیرا دل تراشا زماورا او مزی کوا گورا دوس سنگ بیلی دسی Hey! Please, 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 please. Dada, Japan. Keep quiet, keep quiet. That dear the concentration. Nikush nahi wahar. Okay, ji, the draw show. Last one. Last one, kada suga dalo. The tool tournament bachi de. Aba ta suga tei. Aba kada suga dalo. Lawal ne zamunde za. Yomit, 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 yomit. Kada suga dalo. Ya das. Kada suga dalo. نو دا گیم ڈرا شو نو ٹورنمنٹ تاسو ہوگا او گٹو خواہ کہ تاسو ہوگا ٹلو نو ڈرا شو ڈرا شو بس بیابا آلتا یہ ٹاس کی گی تمہیں میدہ منز مولا مقی منزو شو خدا تز اشیر خطا رہے تز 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 اے کیا کیسی ہو عمران ہوتے بس ٹھیک شو گندا دی کنا نازی دا دے عمران بھائی ڈرا شو جی جی بالکل ڈرا شو سی کی سب نے کی جی ہم جیت گئے ایک زبردست جیت اینڈ ویل ڈن اینڈ مریم ویل ڈن گڈ کم بیک اس پہ مقابلے کی گئی پٹاس بندے گڈ کم بیک ٹاس ہوئی تاسو ٹاس چاس رکھ دوڑا کیپٹنز راشی ہاں او دوڑا کیپٹنز راشی جی چاس رکھ روپے تھا یہ ہے دوڑا کیپٹن راشی نہ روپے ضرورت نشتے دے اوئی تا بل ٹاس طریقہ تعلیم موبائل ایسے ایسے تماشو میں ایسے ایسے یار جے یار بس یار اللہ اس کی بنی سما آو اندہ حس اور گا اوکے جی سب ادھا مال چلا جی اول بتا سو فگر آؤٹ کوئی زور شا اول بدا ستاسو تین نو کی تاسو اپویشی بیا بتا سو دین ہوتی رازی چلو جی رازا اوکی جی دیکھا پہلے دیکھا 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 نا نا تو پریدہ اس پر تو پتہ ہو لگی والا چیرہ سیشو زر کرو ہے زر کرو مناو آو بسم اللہ کم لاس کے لئے آجنے جی تیہو یا کیا بلیا کی دو مسوچ بدے کسی نہیں دیا بین مینم نکلی کیا کاغذ ہے ہاں کاغذ ہے پیپر ہے پیپر پیپر اوکے لاس دکھا اوکے لاس کیمرہ نا مخ کی کا دائے ہاتھ کرے گا نا ہاں اوکے جی اس راشی دی طرف تا جی ہانیا ورکا ہانیا لا زا تاسو خو غلط کو تاسو خو بس غر کو رزا استاد سو گورو جی جی بسم اللہ اے درو تاسو بھی خوش جی کینی بلکہ کینی مستقل جی کے ساتھ نہیں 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 دوبارہ کر لیں گے دوبارہ کر لیں گے پیچھے سے بتا رہے ہیں ہانیہ ساتھ میں ہر یتی ساتھ میں پیچھے سے کوئی بتا رہے ہیں ہانیہ ٹائم نشتہ دے نہیں نہیں یہ تیری ہمیں بتا چل رہا ہے اوکے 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 ہانیہ آو راشا ہاں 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 ہاں
هانيا ده شو شو شاله ده كوريان درامو كيوي كان ايك امدغدي دوانا كويو كلا سنا دغدي بس دغدي امدغدي يلا كجانا انا ما تادي سوا كلا باخر كيرا ستاسو قسمت خو چې دا او د زړډي رغاټو دا ډرا شو جی حالکه تاسو د ټلې وا ستاسو کیپټن دا وجن دا ډرا شو خو اخر کې به تاسو گیفت تر کو جی ماشاءالله دا مريم مې کامل زما کانفیډنس خراب کړم مې چې کانفیډنس بحال کړم مستر جان طرفنا جی کوالټي میټرز نیر اچنی چوک رنگ روډ پشاور فون نمبر 0913103123957577 ستچ کپڑوں کی وسیع ورائٹی کا مرکز سو کمال ایڈنز گروپ ایس اور دیگر مشہور برانڈ دستیاب ہیں معیار اور اعتماد کا نام مسٹر جان مسٹر جان مسٹر جان رشیا بندر ہم نے تاز دا پارے جی اواغا جی را کمانا تاسو والا بیوٹی ہے سمجھ جی دا جی نورائی بیوٹی سیلون دا دوی وے نادا ہر ایک کو جاذب نظر بنانا ہمارا نصب العین ہے بیوٹی از اور ڈیوٹی اسپیشلسٹ ان برائڈل اینڈ پارٹی میک اپ ایکسپرٹ بیوٹیشن اور ہائیلی ٹرینڈ اسٹاف کی زیر نگرانی شخصیت اور تقاریب کی مناسبت سے انتہائی مہارت کے ساتھ میک اپ کیا جاتا ہے بیوٹیشن کورسز میں داخلے جاری ہیں پتہ بلاک ڈی فلیٹ نمبر 22 شمالی مارکیٹ حیات آباد پشاور رابطہ 0336-94-990-229 پاکستان زندہ باد